بسم الله الرحمن الرحيم قدر مليدون کو السلام علیکم په پایل کې وتاستو ما موږ به هم له سنټایزر نه استفاده وکړو له کورونا نه ځان لري وساتي د شل ثانیو لپاره خپل لاسونه ومینځي او له ماکس نه استفاده وکړي کورونا دریمه څپه ډیره په شدیده روانه ده او د روغتیا وزارت نشي کوای چې ټولې اسانتیاوې تاسو ته چمتو کړي تاسو کوښښ وکړئ وادوال له ډېرې ګڼې ګڼې نه د ودو ته تګ راتګ فاتحو ته ډېرې ګڼې ګڼې سیمې ته دغه نه ډډه وکړئ تر څو تاسې هم روغ وساتل شئ د کرونا درېیمه څپه افغانستان ته هم تاسې ګورې رسېدلې په دغه تېره اونۍ کې هم موږ له دیرشو نه زیات هیوادوال لاسه ورکړي دي او له څلور زرو نه زیات په کرونا اخته شوي دي کوښښ وکړئ تر څو له کرونا نه ځان وساتئ قدرمنو هیوادوالو نن مې هم په خپرونه کې خدمتګار رابللی هغه څوک چې کوښښ کوي بلکې د قاضي وظیفه نه د پولیس نه د داسې یو چا دنده سر ته وړي چې کوښښ کوي د موږ صحتمند اوسو موږ نه ډېرې پیسې په روغتونو کې وانخیستل شي موږ او تا سره ظلم ونه شي مسلکي ډاکټران په روغتونو کې اوسي داسې یو څوک چې که رایه مو ورکړې وي د خپل رایې د تاسو ته کومې رایې تاسې ورکړې دي یا د کابل خلکو د هغو نه زیات خدمت تاسو ته کړی ده ښاغلی بل څوک نه ښاغلی وکیل صاحب عبدالخالق ځاځی وطن دوست د کابل ولایتي شورا وکیل او د صحت کمیسیون رئیس پرون هم زه یو روغتون ته تللی وم په دغه روغتون کې خوشبختانه به تاسو ته وایم ښاغلی وکیل صاحب د ځینې آیتانو سره او بلکې د قوانینو له رئیس صاحب سره یو ځای دغه روغتون ته راغی او دغه روغتون کې له خلکو نه هم پوښتنه وکړئ د دوی اسناد یې وڅېړل اگر ځینې نیمګړتیاوې په دغه روغتون کې شتون لرو د هغې په اړه اقدامات وکړل بلکې نه تنها دغه روغتون ډېرو د کابل ډېر روغتونونو ته تګ راتګ کړی ده موږ به تاسو ته په بله اونۍ کې وښیو په تصویر کې چې دوی ځینې روغتونو ته تلل موږ به هم ورسره لاړ شو او د دغسې واقعي خدمتکارانو او څوک چې غواړي افغانانو ته په هره برخه کې کار وکړي تاسو ته په تصویر ښوي قدرمنو هیوادوالو دغسې خپلو مشرانو نه حمایت وکړئ ملاتړ وکړئ تر څو دوی نور هم قوت ولري د تاسې ملاتړ ورسره وي او دغسې روغتونونه چې تجارتي بڼه لري خلکو ته خدمت نه کوي اسانتیاوې نشته او بلکې تجارت کوي د دغسې روغتونونو مخه دغسې قهرمانان خدمتګاران نیسي قدرمنو هیوادوالو له تاسې نه هیله کومه بیا هم له هغه خدمتګار هغه کسانو چې واقعا خدمت کوي ښاریانو ته هیوادوالو ته بلکې دا ورته مهمه نه ده چې د کوم ځای د کوم سیمې خدمت ورته مهمه ده ټول هیوادوالو ته د خپل لورونو د کورنۍ په شان فکر کوي نو دغسې قدرمن نه تاسې حمایت ورکوئ قدرمن هیوادوالو تخنیکي همکار مې ډالۍ چمتو کړې په ګډه سره وګورو بیا به له خپل قدرمن میلمه سره اوسو هغه لیدونکو ته سلام چې همدا اوس مهال خپل ټلویزیون روښانه کوو د موږ خپرونه په ژوندۍ بڼه ګوري په خاصه توګه ملي امنیت ځواکونو ته ملي پولیس ملي اردو قهرمانانو ته ځانګړی سلامونه دي کوم دا هغه څوک دي چې غواړي موږ ته هر مهال هر وخت هر ګړۍ خدمت کوي له خپل ناراضي ورونو طالبان نه هم هیله کوم تر څو راشي سوله ومني او په سوله کې موږ او تاسې ګټه ده راځئ د افغانستان خپله جوړ کړو تر څو یې موږ او تاسې جوړ نه کړو هیڅ بل همسایه هیواد به موږ او تاسې دا وطن جوړ نه کړي راځئ خپل هیواد خپله ګولې ګلزار کړو جنګ نه ګټه نه وینو راځئ ټوپک کیږدئ له قلم نه ګټه واخلو په ټولو ناراضي ورونو باندې مې طالبان ورونو باندې مې غږ ده راځئ سوله وکړي قدرمن میلمه هم راسره په خبرونه کې حاضر شو ښاغلی عبدالخالق ځاځی وطن دوست د کابل ولایتي شورا وکیل او د صحت کمیسیون رئیس راسره په خبرونه کې حاضر شو سلام ښاغلی وکیل صاحب تاسو ته ورځ مو په خیر ښه راغلاست ښاغلی وکیل صاحب پرون یو روغتون ته لاړم او دغه روغتون نه کله چې زه بیرون راتلم نو تاسې مې خوشبختانه هلته ولیدی ځینې کسانو سره یو ډله وه تاسو سره که په دغه اړه لیدونکو ته معلومات ورکوي آیا دغه یو روغتون ده که همداسې دوامداره ده د کمیسیون کار بسم الله الرحمن الرحیم د ژوندون نړیوال تلویزیون درنو مینهوالو ته د افغانستان قهرمان ولس ته تاسو ته همازی صاحب او تاسو ټول تخنیکي همکارانو ته سلامونه او نیک هیلي وړاندې کوم او په دې تمه چې انشاءالله یو ښه ورځ مو شروع کړې وي او په دې تمه چې انشاءالله راتلونکې میاشتې په دې وطن کې یو ښه زیری چې هغه د صلح زیری دی چې زموږ تاسو ټولو ارمان دی انشاءالله یو دایمي صلح دی خدای پاک دې وطن ته راولي
مننه کوم تاسو نه چې زمو د دې وړ وګڼلم چې د خپلې برنامې ته ستاسو ښکلې برنامې ته مو دعوت کړم. مننه کوم درنه جناب احمد زای صاحب. لکه څنګه چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړه، زمونږ د کابل د ولایتي شورا هم لکه د ولسی جرګې په شان باندې کمیسیونونه لري، مختلف کمیسیونونه لري. اته کمیسیونونه لرو مونږ چې یو کمیسیون له هغې جملې نه د روغتیا او د چاپیریال ساتنې کمیسیون ده چې هغه مسؤلیت یې ما ته راپه غاړه ده. او زمونږ یو له وظایفو نه همدا ده چې د روغتیا په سکتور کې، د صحت په سکتور کې چې کوم خدمات وړاندې کیږي، که هغه خصوصي سکتور ده یا شفاخانې دي یا نور کلینیکونه دي تشخیص، او یا هم حکومتي سکتور ده، دولتي یا عامه سکتور ده، دې نه باید مونږ ورشو او وقتاً فوقتاً نظارت وکړو، د دوی کړنې وګورو، د دوی ستونزې واورو چې ستونزې څه دي، او د حکومتي شفاخانو خپله د مسؤلینو ستونزې څه دي، او هم چلند د خلکو. دا زموږ مسؤلیت دی، خلکو په مقابل کې، د خدای په مقابل کې، بیا د خلکو په مقابل کې، چا چې مونږ ته رایه راکړې په مونږ اعتبار کړی دی، د هغوی ستونزو هم واورو او د حل لارې ورته پیدا کړو. چې خوشبختانه هر کال په شکل دوامداره مونږ یو مختلط کمیسیون جوړوو چې په هغه کې د عامې روغتیا د وزارت مسؤلین، هغه مسؤول ادارې لکه د تطبیق د قوانینو بررسي، همداسې سکتور خصوصي په نوم یو ریاست لري، او یو تعداد نور ادارې دي دوی، دا ټولې د دوی هغه اصطلاح رئیسان یا مسؤلین یا نمایندګان ځان سره اخلو، او مونږ د صحت کمیسیون وکیل صاحبان په مشترک ډول باندې زو او له شفاخانو نه او د خصوصي روغتونونو نه او کلینیکونو نه نظارت هم کوو. برعلاوه دې نه هغه ښاریان زمونږ، هغه مواکلین زمونږ چې په کابل کې اوسیږي، بالخصوص د کابل چې کوم اوسیدونکي دي، هغوی مونږ ته زمونږ له فیسبوک طریقه یا ستاسو له طریقه یا نور دوستانو له طریقه خپل شکایت راورسوي، بیا مونږ ځو هغه شکایت نه هم بررسي کوو. او دا مشترک ټیم ده چې تاسو هم پرون وکتل، یو نمونه مثلا پرون یو شفاخانې نه شکایت راغلی و چې دلته دغه دغه مشکلات شته، تاسو وکتل چې مونږ راغلو، خوشبختانه تاسو هم هلته وی، مونږ وکتل چې د مریضانو نه مو پوښتنې وکړې، د مریضانو نه ډېر سوالونه و، ډېر اسناد مو واخیستل، او د هغې بیا لاړو مسؤلینو سره کېناستو، د مسؤلینو سره چې مونږ سره چې کوم سوالونه و هغه ټول مونږ ورنه وکړل، او لاړو بیا هغه مشکلات چې پکې و هغه هم وکتل هغه شفاخانه کې په خپلو سترګو باندې. بالاخره خبره دې ته ورسېده چې یو هفته وخت ورکړلی شو چې دوی د خپل هغه مشکلات حل کړي. بله خبره متاسفانه باید دا وویلی شي چې د روغتیا په سکتور کې، د صحت په سکتور کې ډېر زیات چالشونه دي، ډېر زیات مشکلات دي، که هغه په خصوصي روغتونونو کې دي، که هغه په دولتي روغتونونو کې دي. مثلا مونږ کله چې دولتي روغتونونو ته ځو، هغه ماته وایي رئیسان د شفاخانې چې کله مونږ سوال کوو چې دا خدمات ولې ضعیفه دي یا شکایتونه ولې ډېر زیات دي، نو هغوی وایي چې دا شفاخانه د کابل د خلکو دپاره مثلا جوړه شوې ده، او په دې نفوس دپاره نه ده جوړه شوې. مثلا وزیر اکبر خان شفاخانه شکایت و، زه ورغلم ورسره کېناستم، دغه خبره یې وکړه د ساعت فلم چې مونږ د ورځې دلته تر 2000 پورې او پی ډي او دا مریضان لرو، چې په دې کې شاید 500 د کابل، 500 نور ده د شاوخوا سیمو، دې د ولسوالۍ نه، د ولایاتو نه، د شاوخوا ولایتو نه راځي، او زموږ ظرفیت توانایي دومره نه چې د ټولو ته رسیدګي وکړلی شو. یعنی هغوی هم یو قسم حق په جانبه دي، ولې بلې خوا نه که خلک هم وګوري، خلک هم حق په جانبه دي، ځکه چې زموږ تاسې اساسي قانون کې واضح ویل شوي دي چې د صحت سکتور چې کوم ده، دا د حکومت یو له وظایفو نه همدا ده چې خلکو ته خدمات وړاندې کړي، او صحي خدمات په دې کې شامل دي، تعلیمي خدمات هم دي، صحي خدمات هم دي، او باید چې وشي، او دا فری دي زموږ په ملکونو کې په حکومتي لیول باندې. همدا رقم خصوصي سکتور هم که سړی حقیقت وایي، نن لس کاله یا اووه کاله شپږ کاله مخکې چې کله مونږ وکیلان شي، هغه حالات چې مونږ خصوصي روغتونونو حالات مو کتل، او اوس ګورو خوشبختانه تغییرات پکې ډېر زیات راغلي، مثبت تغییرات راغلي دي ډېر زیات، او ډاکټر صاحبان هم ټول زموږ نوي نوي ځوانان راغلي دي، او ښه تعلیمونه او تحصیلونه یې کړي دي، راغلي دي، خدمات ښه شوي دي. یو څیز باندې چې زیات انتقاد دی، هغه د پیسو زیات اخیستل دي. دې سه کې متاسفانه چې عامې روغتیا وزارت داسې یو خاص هغه نه لري چې توجه نه کړي، نه یو لایحه یا یو داسې شی ولري چې مثلا معلوم وي
چې کته دغه خدمات کوي دومره پیسې به اخلي دین زیات نشي اخیستی اګر چې دوی یو شی لرل موږ سره شته هغه برعکس خصوصي سکتور وایي چې دا آزاد بازار دی آزاد بازار کې زما خوښه چې زه یو اکسرې مثال په دوه روپۍ کوم او که په لس روپۍ کوم دا زما خوښه ده دې سره څه قانوني چلند سوی دی تر اوسه پورې نه زه همدا وایم چې دا د عامې روغتیا وزارت کار دی نه موږ یې نه پرېږدو چیرې چې زه تللی مثلا پرون نه بل پرون زه یو داسې شفاخانې ته لاړم په خیرخانه کې چې دا خبرې وکړې داسې خبرې او اسنادونه مکمل نه وو حتی هغه ډاکټر چې پکې وظیفه اجرا کوله که نه ستاتسکوپ په غاړه اچولې و ما ورته ته خپل تحصیلي اسناد لرې خو وایي زیر یې چیز است د زیر یې پروسس لاندې دی وایي که نه نو ما ورته چا ته پروسس لاندې نه ته ولې مریض ګورې عملاً د مریض هم بستر دی او زارانه او فشار یې همجګ پروت دی ته لا ډاکټر شوی نه یې او تا هلته هغې او مریض دی هم پروت دی او مریض د فشار هم یو سل اتیا ون هم جګ و که نه نو نو بالاخره یعنی هغه روغتون موږ وتړلو مورولاک شو چې تر څو ته یې مراحل مکمل کړي تر څو د دې سړي اسناد مکمل نه وشي یا ټولې شفاخانې او د دې خلکو دې کې شک نشته چې زیات شکایت په دې شپو ورځو کې موږ ته چې راځي هغه هم د دې یو شکایت همدا و چې د کورونا ټیسټونه چې کوم کېږي خصوصاً هغه ورونه چې مسافرین دي ځي خارج ته دا داسې یو هغه و اطلاعات وو موږ سره چې اسناد هم موجود وو چې یو تعداد شفاخانو دغه ټیسټونه بغیر د دې چې مریض راوغواړي بغیر د دې چې مریض نه سمپل واخلي که نه نو دوی ته مستقیما هغه ورکړل پرچې ورکولی کېږي ورته لیکي چې منفي ده نو هغه خپلې پیسې اخلي ورنه موږ وکتل دغه درې څلور ورځو کې همدې موضوع باندې کار کوو یو ځای نیم داسې و چې داسې مشکلات لرل هغه هم پرون وتړلی شو او دوه ځای درې ځای نور هم موږ سره معلومات شته په هغې باندې به هم انشاءالله راتلونکې هفته کې تاسې به هم راسره وی ورزو به او دغه موضوعاتو ته به خاصه توجه کوو داسې مسایل ته بله مسله زمونږ مشکل چې کوم دی هغه دا ده چې بل اړخ ته چې بیا کله خصوصي سکتور سره کښېنې هغوی ته وایي چې دا خدمات ضعیف دي یا په مقابل کې ته پیسې ډېرې اخلي هغوی بیا خپلې ګیلې لري هغه درته وایي چې ما ته حکومت څه خدمات کړي ما ته حکومت څه راکړي زما بل اوس هم تجارتي داران چې په ټوله دنیا کې روغتونونو دپاره یا نور عمل منفیات چې کوم پروژې دی که هغه خصوصي سکتور دی که عامه ده په دې کې یو پیکیج وي هغوی دپاره برق ارزان وي هغوی دپاره مالیه کم وي هغې دپاره کوم مواد چې دوی استعمالوي د هغوی محصول و هر څه کم وي هغوی بیا دا خپل دلیل و دلایل تا ته وایي یعنې سړی داسې یو حالت ته کې قرار نیسي چې په هر صورت بیا هم ښاغلی وکیل صاحب وکن سره که دغه روغتون تاسې وتړه مثال په ډول تاسې تېره اونۍ وایسي او روغتون هم وتړه دې روغتون بیا کنټرول څوک کوي که دا روغتون په خپل سر یو ساعت بعد یا دوه ساعته بعد دوی دغه مورلاک وشکوي او دا روغتون کې هغه اسانتیا ستاسې غوښته یا دوی ته هم توصیه کړي باید دغه کار وشي دغه مورلاک واسي او دا بیا په خپل سر کار وکړي څه قانوني چلند به ورسره تاسې کمیسون وکړي ډېر واضح راغلی دی زموږ په قانون کې هم راغلی دی نو دا به څارنوالۍ ته معرفي کېږي موږ داسې کړي دي تېر کال هم موږ یو تعداد روغتونونه مونږ واقعا مورولاک کړي وو یو دوه او دوی دا کار کړی وو هغه نو څارنوالۍ ته معرفي شوي دي اوس هم جنجالونه لري روغتونونه یې اوس هم بند دي حتی سل به امتیاز شوي هم دي هغه دوی نشي کولی دا انشاءالله دا جرات به دوی نشي کولی خو مونږ چې کله مرزو ورسره کینو ورته وایو چې دغه ټیم چې راغلی دا ستاسو یو سپورټیو ټیم دی دې دپاره راغلی چې تاسو سره کومک وکړو هغه ستونزه چې تاسو لرئ موږ ته وایي چې موږ کوشش وکړو په حکومت باندې په عامه روغتیا وزارت باندې نور هغه چارواکو سره چې تاسو دغه ستونزې دي دې په حل کې در سره کوشش وکړو او همچنان د خلکو استازي او د خلکو دا ټول که رئیسیبان دي که موږ یو د دې جامعې خلک یو راغلي وو چې تاسو ته هم ووایو چې دغه ستونزې دي یا فیس زیات اخلي یا خدمات مو صحیح نه دي دغه باید تاسو اصلاحات راولئ نو په ابتدایي حالاتو کې خو سیستم زموږ داسې دی چې یو توصیه د یوې هفته د یوې هفتې پاره روکي یوه هفته بعد بیا بېرته دوباره موږ دغه ټیم بېرته ګرځو هغه چا نه مو چې تعهد اخیستی هغه چا نه بېرته ځو که هغه تعهد مطابق دوی خپل ځان عیار کړی وي خپله شفاخانه یا خپل ستونزه چې پکې وي هغه عیار کړی وي که نه بیا بله طریقه همدغه د تړلو طریقه ده بله طریقه نه لرو نو بیا ډېره مؤثره واقع شوی ده یعنی دا ډېره یو هغه خبره ده چې زه کوم ښه خبره هم نه ده خو خیر دا مسؤلیت حکومت ده موږ هم ورسره همیشه اماده یو دا وخت په کابل کې زما د اطلاعاتو مطابق تر 500 زیاتې داسې شفاخانې دي خصوصي درته ښیم البته چې هغوی ته جواز نه لري فعالیت کوي مثلا دا چې ما وتړل هغه ورځ دې جواز نه لرو د فعالیت مثلا یو بلې شفاخانې ته لاړو دومره بیروبار وو که نه
هغه 1000 افغانۍ په اول کې اخستې چې ته هر مریض بتلو 1000 روپۍ ولالته جمع کا دا وستا ډیپوزټ ته چې کزیاتې شو یا پس درکو کنه بس لاړې نور به مړه کې دا اسناد نه لرل په دا رقم یعنی د کابل یو تعداد مناطقو کې مونږ دا تیر کال بل کال هم لس دولس دواخانې داسې وې چې ومم تړلې سر په امتیاز هم شوې هغه چې دوی اسناد نه لرل بغیر اسنادو کار کولو یعنی ډیره جالبه ده ما دپاره د عامه روغتیا وزارت دپاره بار بار دا هم یو چیلنج هم ده او باید دا خبره دوی جدي ونیسي چې همدا اوس هم په همدې کابل کې کابل ولایت کې تر 500 پورې داسې شفاخانې شته چې طی مراحل کې دي ولې مکتوب د افتتاح نه لري اجازه د فعالیت نه لري وایي هغوی فعالیت کوي مثلا داسې روغتونو درې ورځې مخکې چې درې کاله مخکې ما هغه همدغه اسنادو باندې تړلی وو او ډېر د غټو چارواکو خلکو وو هغه چې مونږ تړلی وو چې یعنې زه ویلی شم چې یو ډاکټر صاحب غني او ډاکټر صاحب عبدالله ما ته زنګ نه دی وهلی درې کاله مخکې په مغه کیس کې یعنی نور د ټول حکومت چارواکو راته زنګ ویلی ولې ما وتړلو مونږ همدا کمیسون مختلط کمیسون مونږ سره ومتړلو ومتړلو دوه ویا ساعته بعد بیا تعهد یې راکړو چې زه به دا دا کارونه کوم متاسفانه درې ورځې مخکې ورغلی وم هغه روغتون ته درې کاله بیا هم په هماغه اسنادو چې اصلا اجازه یې نه لرله لا کورکي شوی نه و او لوحې هم دومره زیاتې دي په دې بازار کې چې وګوري حیران پاتې شي یعنې متاسفانه بیا په دې خبرو باندې مریض خو نه پوهېږي مریض خو به لوحې وګوري زما مسؤلیت ده ستا مسؤلیت ده د یو د خبرنګار په صفت چې دا ځایونه پیدا کړو او دا هغه د عامې روغتیا وزارت چې مسؤولین دي اداري مسؤولین دي او اجرایي صلاحیت لري هغوی زمونږ د ټیم کې دوی سره شتون دا د وزیر صاحب په همیشه د ده په خواست باندې کېږي چې کله دا ټیم مونږ جوړو لکه اوس چې کوم ټیم ده تاسو چې پرون وکتل شپږ رئیس صاحبان دي د وزارت ساعتنامې دوی دي او د نورو ادارې د سکتور خصوصي نه ده او د خپله د شفاخانو د انجمن نه ده نو داسې یو ټیم ده چې هغه یې مونږ ته راکړې مسؤلیت نو تاسو وکتل مونږ چې ورسره یو یعنې ډېر دوی ډاډه دي په دې مانا چې ځینې ځایونو کې زه ګورم چې ډېر خراب برخورد کېږي دوی سره بله حتی هغه ورځ یو شفاخانې ته ورغلي و پرېښودلی نه وو زه وایي لاسته خلاص خو چې کله بیا پوه شو چې مونږ ورسره یو وکیل صاحب ورسره دی بیا هم هغې شفاخانې دومره هغه وکړو پرون چې تا ته ویلی نه شم ښاغلی وکیل صاحب مجازات مکافات په قانون کې یو اصل ده داسې روغتونونه به هم لیدلي وي چې ټول امکانات ولري جواز ولري اسناد ولري ټول اسانتیاوې لري آیا داسې روغتونونه تقدیر شوي هم دي دغه عامې روغتیا وزارت له لوري نه یقینا یو تعداد روغتونونه داسې شته په کابل کې زه په افتخار کوم د داسې روغتونونو شتون باندې ځکه ډېر زیات سهولت راغلی دی یعنې خلک چې داسې یو حالات چې مثلا پروسه کال یادوو چې ټول کال متاسفانه چې کرونا وه په ټوله دنیا کې که نه نو خارجي پروازونه هم بند وو د افغانستان نه ټوله دنیا بلې وو هماغه روغتونونو قهرمانان وو چې زیات مریضان هغوی دلته تداوي کړل یعنی نوم یې واخلی ستونزه نه ده نوم ډېر زیات دي مثلا مونږ ویلی شو چې آریانا یو ډېره ښه شفاخانه ده ډېره ښه شفاخانه ده آریانا کمپلیکس چې کوم ده امیری نه ویلی شو چې ښه شفاخانه ده مونږ په دې بحث نه کوو چې پیسې ډېرې اخلي یا لږې اخلي هغه اسانتیاوې لري مثلا ډېرې داسې نورې شفاخانې دي په همدې کابل کې چې هغه ډېر ښه خدمات لري او قیمتونه یې هم ډېر زیات هم نه دي او ډېر کم هم نه دي ولې خدمات کوي ډېر زیات اوس ښه روغتونونه شته دي په همدې کابل کې د ډېر نومونه به نه اخلم چې بیا کمپاین نه شي یو قسم یعنې ښه کار کولی شخصا ما په خپله خصوصي روغتونونو ته هم یو څو کسانو کې چې ښه خدمات اجرا کړي دي هغه ما تقدیر کړي او په دولتي روغتونونو کې مې هم هغه شفاخانې او ډاکټر صاحبان چې ښه خدمات وړاندې کړي هغه ما تقدیر کړي مثلا په همدې روژه کې د شیخ زاید شفاخانه مونږ ولیده بلې وو د هغې خدمات هم مونږ ولیدل نظر په دې ظرفیت چې دوی لري او کوم کار چې دوی کولی هغه کوم هلته په اصطلاح هغه عملیاتونه یا آپریشنونه چې کوم شوي وو د سر تومورونه نه چې ایستل شوي وو یا د ملا چې کوم عملیاتونه شوي وو نیورو سرجري وارډ که نه زمونږ ډاکټر صاحب وحدت الکوزی مشر ده او ډاکټر صاحب قیس و د دوستان هلته نور ډېر یو ښه ټیم وو ما چې کله د هغوی خدمات ولیدل ټول روغتون مونږ تقدیر کوو ورغلی وو او مالته مو تقدیرنامې ور وړې دي او یوویشت کسان دوی خپله لیست کړي وو مونږ ته ټول تقدیر شول دا رقم د ساعتفل شفاخانې یو تعداد
رئیس صاحب او ډاکټر سیوان چې هغه دی تقدیر ورو زمون خونه تقدیر شوی دی او حکومت هم شاید کړی وي د دې باره کې زنده شو مهاله چې هغه تقدیر کړی نه تاسو هم نمائندګی دی حکومت کوي خلکو رائے درکړي خپل نمائنده ټاکلی استه یو حکومت هم په همدې خاطر د تاسو خبرو ته ډیر غوږ نیسي ول د خلکو نمائنده استه وخت ستاسو تقدیر کوي نو هغه نور هم مورال دی اعلی سي نور لا زیار وباسي او کار وکړي رابو شو دی ته ښاغلی وکیل صاحب ولی دغه تاسو مخکې داسې آزاد بازار ده ولې داسې یو بل کمیسیون نه ټاکل کیږي تاسو په مشوره له ښاغلي وزیر صاحب د عامې روغتیا وزیر صاحب سره که دغه مشوره وشي امنیتي کمیسیون هم دی که امنیتي برخه هم وي جریمه وشي که جریمه ونه شي ولا په جریمې اصلاحات رانغله بلکې قانوني چلند ورسره وشي دوی دغه روغتونه هم وتړل شي او دوی ته هم قانوني چلند نظارت شي داسې په دې مشورې روانې دي په دې کار پرون هم ما دا د تطبیق قانونو بررسی رئیس و د خلکو ته چې ګوره ډیر اسانه حل لار لري دا د آزاد بازار تعریف چې کوم شوی دی په اساسي قانون کې دوی نه دوی غلطه استفاده کوي چیرې چې دوی ګټې بیا وایي چې دا خو آزاد بازار دی هر څه کې تنه موږ تاسې په دې سکتور کې نه وایي د سات په سکتورو نور سکتورونو کې هم تیل والا هم راټینګ کوي وایي آزاد بازار د زړه مې چې یو لیټر په لس روپۍ اخلم په پنځوسې خرڅوم دا مې یو مثال لري کوم دا رقم په دې نه یو غلط هغه شوی تعبیر شوی دی د دې مادې د اساسي قانون نه ما ورته یو ډېر اسانه خبره ده مثلا په روغتونونو کې زموږ تاسو حکومتي روغتونونو کې د اساسي قانون مطابق خدمات باید فری وي یعنی هغه باید پیسې وانخیستلی شي مګر کله چې پارلمان رخصت وو په خلا د رخصتۍ د پارلمان کې یو دوه کاله مخکې رئیس جمهور یو حکم ورکړی دی هغه حکم مطابق اوس یو تعداد شفاخانو کې ډېر کم فیس اخیستلی چې ورزه شل افغانۍ اخلي ولې هغه د شفاخانې دپاره د شفاخانې د خدماتو دپاره ډېره ښه ده هغه پیسې موږ چې کله بیا پوښتنه کوو وایي چې دا دومره پیسې د ورځې ټولیږي او دا دومره موږ دپاره په دې بخش کې د مثلا جمهوریت شفاخانې مثال ورکوو ډیره زیاته موږ دپاره دا کوم لږ عاید هم چې دی موږ دپاره ډیر زیات سهولت راغلی دی نو ما دا خبره پرون هم وکړه چې جناب وزیر صاحب سره به د کینو ورته ووایي چې یو بل حکم واخله د رئیس جمهور نه کله چې هغه وخت مساعده شو چې یو قیمت تعین کوي تاسو له فیس نه نیولې تاسو وګورئ مثلا زه یو ځای ته لاړم 200 روپۍ فیس وو یو ځای ته وم 300 یو ځای ته لاړم یو خارجی ډاکټر ناست و 1500 روپۍ اخیستې یو شپږ سوه پورې مې اخیستل شوي نه نه 1500 موږ مخکې اخیستې وې چې بیا ورغلو بېرته مریض ته هم ورکړې او معاینه خانه مو ورته مرلا کړه ورته مو وویل چې ته تر څو چې ته د دوست هېواد د هندوستان ډاکټر وو مګر د کار اجازه یې نه لرله دا چې روغتون راوسته و په خپل شخصي ارتباطاته باندې 1500 روپۍ فیس اخیستل او خلکو نه پیسې پټولولې دا نو یو جلا خبره ده چې باید داسې نه وای شوی نو ګوره همدا خپله یو چالش دی مریض چیرې 200 نه اخلي چیرې مثلا یو ځای کې الټراساؤنډ نه 200 روپۍ اخیستل کېږي بل ځای 300 یو ځای موږ ولیدل یو نیم زر روپۍ اخیستل شوی وی په نوم د دې چې دا شفاخانه د جرمنانو ده پرم د جرمنانو وکیل سي هغه مشکلات هغه ورځ کیږي چې حل لار ډیر اسانه ده فقط یو دوی دی یو قیمت نامه جوړه کی په اصله او د حکم واخلې دي مشرانو نه او د تطبیق کې هیڅوک د دې مخالف نه دي چې داس یو نرخ مثلا پرون په یو ځای کې مونږ باس کولو یو شفاخانه کې د کورونا ټیسټ بار کې هغه خپل اقرار وکړو چې کله چې کورونا وا پروسه کول مواد قیمتو مونږ څلور نیم زره روپۍ اخیستې مونږ ته مواد دا ټیسټ په دوه نیم درې زره روپۍ تمامېده مثلا اوس دا ټیسټ مونږ ته په 800 روپۍ تمامېږي او څه اخلو او مونږ وایو چې کموو خو یو تعداد نور داسې شفاخانې دي چې هغوی وایي چې نه کموو وایو مونږ چې یو نیم زره روپۍ هم واخلو خو پخپله وایي نیم په نیمه ګټه کوو همهغې شفاخانې کې چې تاسو وایي اما هغه وی چې مونږ چې یو نیم زر واخلو نیم په نیمه ګټه کوو یعنی یو نیم سو روپۍ په ګټه کوو ولې اوس هم متاسفانه درې زره درې نیم زره تر څلور زره تر نیم زره اخیستلی کېږي کاغذ وکیل صاحب کله هم چې تاسې روغتونونو لیدنه وکړئ او هغه روغتون چې و تاسې مخه د قیمتګزاري یا د غیر قانوني کړنو ونیسئ څومره هغه ورځ راحته یاستئ چې هېوادوال هم هلته راضي اوسي لکه پرون چې هلته خلکو تاسې ولیدئ نو ځینې هېوادوال راضي ښکارېدل چې داسې یو څوک شته سې داسې پوښتنه وکړي یعنی څومره په هغه ورځ ارامه او راحته اوسئ یقینا ډېرې ښکلې خبرې ته مو اشاره وکړه باور وکړئ کومه ورځ چې ماښام زه کور ته ځم یا ماسخوتن
زه په هغې ورځې باندې ډېر زیات خوشحاله وم په کومه ورځ چې نه تنها په دې بخش کې په صحي بخش کې او په نورو بخشونو کې هم چې د یو دوه درې یا پنځه وطنوالو کارونه خدای پاک کار خو خدای پاک کوي مونږ یې وسیله شوي او زمونږ له طریقه کار یې شوی وي او هغه دوباره مونږ ته ټلیفون وکړي چې جناب وکیل صاحب ډېره مننه زما دا کار وشو یا زما دغه ستونزه وه دا حل شوه په هغې ورځې باندې ډېر زیات د خوشحالۍ احساس کوو او ډېر راحته خوب کوو او دې بخش کې خو زه وایم چې د صحت په بخش کې مونږ تاسو ټولو دا مسؤلیت ده ټولو دا مسؤلیت ده چې دې بخش کې زیات کار وکړو څومره چې زیات کار کولی شو ځکه ستونزې ډېرې زیاتې دي په دې وطن کې متاسفانه هغه ملکونو کې چې جنگ وي بدبختي وي فقر وي بیچارګي وي بیکاري وي که نه ستونزې وي داخلي لکه د مونږ تاسو ملکونو کې هلته بیا مرض هم زیات وي هلته صرف دومره مرضونه وي چې که زه تاسو ته اوس وایم چې د کال 15,000 کسان تنه کنسر ده په دې افغانستان کې 15,000 کسان تنه سرطان نیسي په دې ملک کې ا سرطان دینه نه نیسي د خوشحالۍ نه نیسي د غم نه نیسي بدبختۍ نه نیسي منګ هم د خبریال توګه تاسو ته ډاډ درکو ټول خبریالانه او په خاص توګه زه دغه کمیسیون سره ځانګړی همکاري کوم کله هم ستاسو کوم روغتونو ته ځئ یا غواړئ هیوادوال ته اطلاع ورکړئ منګ حاضر یو وړیا توګل تاسو سره ګډون وکړو هیوادوال د تاسو خدمات وخي او دغه روغتونونه مخه ونیول شي ښاغلی وکیل صاحب ولایتي شورا هم د نظارت برخه مسؤلیت لري نظارت برخه څومره تاسو کوښښ کوئ تر څو دغه نظارت ټیم چې هلته کمیسیونونه ټاکل شوي دي روزانه لیدنه وکړي نه تنها له صحت برخې نه بلکې له هرې برخې نه تر تیرو کلو اوس څومره تفاوت راغلی فرق راغلی په کارونو کې په اداراتو کې کله هم ستاسو نظارت کړی ده توپیر څومره ده ښه ده یعنې زه خو ویلی شم چې ډېر ښه ده مثلا ما چې کوم روغتونونه تړلي دي وخت مې ورکړی 15 ورځې بعد راغلی یم بېرته مې هغه روغتون کتلی ده ډېر زیات پکې تغیرات راغلي دي مثبت دا د خپل کمیسیون مثال درکوم نور کمیسیونونه هم چې زمونږ کوم دي کله چې وځي هغوی نظارت دپاره وځي خپل هر یو خپل پلان کاري لري بیا میاشت کې یا 15 شپو کې یو عمومي مجلس لرو په هغې عمومي مجلس کې بیا ګزارش دی دی هر څوک د خپل کمیسیون ګزارش ورکړي عمومي مجلس ته بیا دوباره خپل نوی د هفتهوار یا د میاشتوار پلان شریکېږي ټولو سره د هر کمیسیون جدا جدا نو زه چې ګورم ښه ده نتیجه ډېره ښه ده مثلا زمونږ د تعلیمي بخش چې کوم کمیسیون ده چې په تعلیم و تربیه او دینی امورو کې کار کوي نو قاري صاحب زمونږ یو وکیل صاحب ده ډېر زیات کار کوي چیرته چې د کوم شخصي په اصطلاح ښوونځي ستونزه وي همدای ځان ورسوي که چېرته د خلکو ستونزه م راورسېږي مونږ ته چې په فلاني مکتب کې دغه مشکلات دولتي هم دغه هم کمیسیون هم دا ټیم ورځي هغوی ستونزې ورته اوري بیا راځي وزارت سره شریکوي د تعلیم و تربیه وزارت سره نو دا رقم پوهنې وزارت سره همدا رقم زمونږ نور کمیسیونه مثلا امنیتي کمیسیون مونږ لرو هغه هم شکایت راشي چانه کوم مسایلو کې هغه کې یا امنیتي چې کوم غونډې دي په هغې کې هغه منظم اشتراک کوي بیا هغه مسایل چې کوم دي ټول شریکي یا مونږ چې کوم ستونزې مونږ ته بیا راځي امنیتي ستونزې بیا مونږ هغه خپل مربوطه کمیسیون ته ورکوو هم هغه شخص ته ورکوو رئیس د کمیسیون ته ووایه چې په دغه حوزه کې په دغه نه کې دغه امنیتي ستونزې دي هغه بیا عمومي جلساتو کې چې امنیتي جلسه لري هر 15 ورځې بعد یو امنیتي جلسه وي په کابل د اولین منصوبین چې کوم دي د اول لاس دا ناست وي بیا مونږ هماغه د کمیسیون رئیس په کې ناست وي د مربوطه د امنیت هغه بیا ستونزې شریکوي د همدې مسؤولینو سره دا رقم په دې شکل باندې کار روان دی او ښه ده زما هغه مطابق یعنی له مخکې کلونه اوس ډېر زیات ښه ده ګورې زه مثلا د خپل کمیسیون درته وایم چې ما به در هر چهارشنبې ورځ چې زه تنه عام روغتیا وزارت ته ځم یعنی د ډېر وطنوالو کار هلته کېږي مثلا ډېر ځوانان دي که هغه زمونږ خویندې دي که ورونه دي هغوی په شخصي پانتونونو کې یا د شخصي انستیتونونه چې کوم دي د عامې روغتیا پورې مربوط چې کوم دي که قابلګي دی یا نرسنګ دی یا فارمسي دی یا د طب په بخش کې د غاښونو ستوماتولوژي دی یا نور محصل د طب معالجوي دوی مثلا درېیم څلورسم ته چې لاړ شي بیا متاسفانه زمونږ هغه په اصطلاح پانتونونه چې کوم دي هغوی بیا تدریسي بخش نه لري چې بیا لاړ شي دوی هلته زده کړې وکړي عملي پرکټیکل کار وکړي یعنی کور آباد د وزارت د صحت عامې د په مجموع کې کور آباد حالان چې قانونا هیڅ مکلف نه دی چې خصوصي سکتور ته خپل شفاخانه کې
د کار اجازه ورکی یا د اجازه ورکی چې هلته عملی کار وکړي یا زده کړه وکړي خو بیا هم کور آباد یعنی په هر هفته کې لس تر پنځه لس کسانو خو تنه ما سره هغوی وي په اصطلاح د دوی هغه عریضې وي او زه یې وړم او بیا احکام کېږي بیا شفاخانو ته معرفي کېږي او کار کوي دا مې یو مثال درکو په دې یعنی اوس کار شوی دی کار شوی دی دا رقم زمونږ نور کمیسیونونه چې کوم دي ماکلین راځي څوک چې مشکل لري خپل عرایض راوړي دغه عرایض بیا وزارتونو ته وړو وزارتونو کې بیا خلاص شي هغه بیا راشي دوباره ورته زنګ وویلی شي او ورته ورسولی شي په دې معنا چې د وکیل هر یو څوک باید په دې وطن کې چې ژوند کوي هر څوک دا زما یو په اصطلاح دوی دپاره یو مشوره ده چې ځان ته یو وکیل ولرئ که هر څوک وي دا نه وایو چې احمد وي محمود وي په خپله ځان ته یو وکیل ولرئ ځان ته یو وکیل خوښ کړئ ورته رایه ورکوي کله وخت راته ورته کمپاین ورکوي ورسره کینئ ځکه چې موږ ګورو چې څومره سهولت ده څومره سهولت ده تاسو بار په خدای وکړئ زه کله پرون ده پرون خبره کوم وزارت ساتوامې ته لاړم ماسپښین دوه بجو نه بعد یوه بجې نه بعد زمونږ د وکیل صاحبانو ورځ وي چهارشنبې او یکشنبې دا دوه ورځې لرو مونږ دا په وزارتو باندې ګرځو کله چې زه دهلیز ته ننوتم یعنی یو هجوم وشو په ما باندې لاس پنځه لس کسان راغلل او نه هم پېژدل په دې کې بیا زنانه هم وو نور ځوانانه وو او عرایض چې دغه زمونږ مشکل دی دا حل کوي مونږ څوک نه پرېږدي چې وزیر صاحب وګوري مونږ ته احکام واخلئ چا به تبدیلي وایي چا به مقرري وایي د چا به دا ستاژ مسله وه چا به پریکټیکل کار وو چا به نور مسایل وو نو دا هغه مسایل دي چې بیا دې وخت کې که تاسو یو ښه وکیل ولرئ چاته مو رایه ورکړی وي نو زه فکر کوم چې کولی شي ستاسو خاص استازیتوب هم وکړي او تاسو دپاره هم کولی شي چې کومک درسره وکړي په هر حیثه کې نو زما دا مشوره ده چې همیشه یو ښه وکیل باید تاسو ځان ته ولرئ انتخاب کړئ د کار وړتیا ولرئ لکه تاسو غوندې قدرمن هېوادوال ډېره مننه زه به لنډ شم دمې ته او رسل دمې هم له ما سره پاتې شي د دې په هیله چې افغانستان ته صلح راشي او ټول هیوادوال د صلح تګی دي لاس په دعا سي او الله تعالی نو غواړي نور افغانستان ته صلح راشي نور د جنگ اوازې او غږونه وانور نور هیڅ د موږ او تاسو مایندې و نه جوړیږي په هیڅ کور کې نور درد او غم و نه ولرو بلکې د هر مور او د هر خور په شونډو باندې د خندا وینم او د هر رور لاس په دعا سي ټول هیوادوال الله تعالی نو غواړو راځي افغانستان ته سوله راست دیو کې راتلون کې پهیله ښاغلی وکیل صاحب راوشو د کرونا اوازې ډېرې جدي دي تاسې وکتل په دغه ورځو کې تاسې هم خوشبختانه په دغه کمیسیون کار کوئ او روغتیا وزارت سره ډېر نږدې اړیکې لري تاسو ته له موږ نه ډېره زیاته معلومیږي دا خبره د کرونا په اړه څه اقدامات شوي آیا لکه تیر کلونه غوندې چې دوی ویلي چې موږ زه هېڅ د دې امادګي نه لرو دله د دې چمتووالی هم نه لرو تر څو روغتونو ته د دغه وینټیلیټور یا ماشینونه حاضر کړو یا اکسیجن دغه تجربه خو تیر کال وشوله اوس څومره امادګي او چمتووالی ورته نیول شوی ده مننه ډېر ښه سوال دی وکړو جناب احمدزی صاحب نن سبا خو بیا تر ټولو هارټ نیوز یا ګرم خبر همدا د کرونا ده نه تنها دلته بلکې په ټوله دنیا کې په افغانستان کې هم متاسفانه د کرونا هغه دریم ټایپ چې کوم دی د هندي په اصطلاح ټایپ دا هم دا څپه راداخله شوې ده افغانستان ته متاسفانه او دا وخت چې موږ تاسو خبرې کوو په شلو ولایتو کې روزانه د دې هغه مثبتې پیښې چې کومې دي د دې راپور ورکول کېږي چې زیاتره پیښې بیا په کابل کې دي متاسفانه او په قندهار کې همداسې یو تعداد هغه ولایتونه چې نفوس یې په اصطلاح ډېر دی دا خو یو اړخ دی او بل اړخ یې دا دی چې بیا هم وایم چې موږ خپله موږ تاسو هم په مجموع کې زه افغانان یدوم شاید خپله هم پکې شامل هم دی کې زیات هغه کوم هدایات چې ورکېږي صحیح هدایات هغه نه مراته وو تاسو ورته ښه اشاره وکړه مثلا اوس هم ودون ته کلاړ شي کنه دوه چوکې څنګ په څنګ ایښی دي کنه او په یو واده کې زر کسان یو نیم زر دوه زره کسان ناستي اوس دا هیڅ معلوم نه ده چې د زر یو نیم زره کې او نه ممکن هم ده چې دوه درې پنځه په دې کې په اصطلاح مثبت نه وي او که پنځه مثبت و دغه ټولې ونیول کنه صحیح ده دا رقم تاسو نور اجتماعات زموږ وګورئ ټول رماسې روان دي دا هغه هیڅ کله هغه چې ویلي دي چې تاسو دوه متره مخکې یو متر و اوس دوه متره باید فاصله ولرئ تیز ده اوس و که نه نو دا چا مراد کړی دی نه دی مراد کړی وایو ماسک تاسو
مطمئن اوسه سلفی صدا چې تر دې بهترین اسلحه نور نشته بله او چې وای چې وقایع ارزان تر د معالجینا زکه بله زکه ته مرشی ته به زرهاو روپې مصرفوي ول یو ماسک به ته په لس افغانۍ اخلي دا ډیر زیات کومه کوي تا ته ډیر زیات کومه کوي مګر مونږ تاسو ګورئ په د کابل ښار کې وګرځئ په سلو کسانو کې فیصدي واخلي دوه فیصد دوه کسانو به اغوستې وي او دا ګڼه ګڼه وګورئ تاسو د کابل ښار د بازارونو دغه ټول هغه عوامل دي چې سرک د سر خوراکونه دا یعنی ټول مسایل چې کله یو ځای کېږي خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي کوم حالات که بیا راغلل په هغې شکل باندې نو زه اوس نه درته وایم چې د حکومت ظرفیت ماته معلوم دی زه باید حقیقت وایم خلکو ته زه د حکومت نماینده نه یم د خلکو نماینده یم نو حکومت هیڅ نه امادګي نه لري که لري هم ډېره ناچیزه امادګي لري ډېره ناچیزه دا اوس تاسو پرونی راپور درکوم چې د افغان جاپان شفاخانه چې د دې لپاره مختصه شوې ده د کورونا مریضانو لپاره نور د دې ظرفیت نه لري چې حتی یو مریض هم هلته نور بستر شي یعنی اوس نه لري اوس نه لري یعنی زه پرونی خبر ته کوم خدای دې نه کړي که دغه حالات چې د مونږ اوس پکې یو او دغه بې توجهي چې مونږ تاسو په مجموع کې دا خبره کومه داسې بې توجهي کوو نو زه خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي زه وایم چې خدای دې بیا داسې حالات نه راولي که راغلل دا ځل امکانات هم نشته زموږ تاسو لارې هم بندې دي اکثرت بیا هم او دومره مواد هم نه لرو زه له دوا د مارکیټ نه هم خبر یم چون هغه سره هم روابط لرم په شکل د اشکالو زه هم په هغې کې دخیل سړی یم د دوایانو کاروبار لرم او کړی مې دی اوس هم کوم نو بیا مونږ هغه ظرفیت هم نه لرو چې خپل دومره تولیدات ولرو چې په دې مشکل نه دا مشکلات مونږ حل کړو نو راځئ چې ستاسو له دې برنامې طریقه یو ځل بیا د ټول افغانستان قهرمانو خلکو نه ولس نه دا خواست وکړو چې لطفا دا کرونا جدي ونیسئ مخکې له دې چې خدای نخواسته تاسو ته کوم مشکل پیدا شي مخکې له دې چې خدای نخواسته تاسو بیا د دې باعث وګرځئ چې ستاسو ژوند ته خطر پیدا شي خصوصا هغه کسانو ته چې تر څلوېښتو کلو عمر لوړ دی دې ټولو ته مو دغه توصیه ده زما شخصي توصیه ده چې لطفا تاسو خپل صحت ډېر خیال وساتئ او تر دې ډېره زیاته مهمه خبره چې کوم ده ډېره زیاته مهمه خبره ده لطفا واکسین وکړئ واکسین په ګرانټۍ سره درته وایم چې پنځه اتیا فیصده ګټه کوي یو ډوز چې وکړي دغه اول ډوز دوه ډوزه لري ده اول ډوز چې تا وکړو پنځوس فیصده ستا وجود کې انتیباډي داخله شو بس دغه واکسین خپل وایرس ته وایرس نه جوړیږي ستا په وجود کې وایرس داخله او کرونا خپل وایرس ته یعنی وایرس نه پرېږدي وایرس دننه کله چې کېږي دننه لکه ستا وجود کې چې بل تیار انتیباډي جوړه شي او تیار وایرس مقابل کې وایرس توپک سره ناسته نه پرېږدي چې راشي جنگ ورسره کې بالاخره مغلوبه کېږي هغه بین نزي ولې که تا واکسین نه وي کړي دننه تا دپاره کوم په اصطلاح عامه ژبه وایم چې کوم مصاله کس یو ټوپوک ولا نه ونه ستا دستي چپه کوي نو واکسین وکړئ خوشبختانه تاسو باور وکړئ داسې ملکونو کې چې زما اطلاعات مطابق دي یو واکسین په درې سوه ډالره یو ډوز کېږي مګر دلته خوشبختانه د افغانستان حکومت عامې روغتیا وزارت دا تاسو ته مفت کوي د دې باوجود هم زه اشتباه کوم اوس هم اول ډوز شتون لري ولې نه اوس لري ځینې هېوادوالو موږ ته اړیکې نیولې ولې نه ولې نه ګورې راتلونکې یکشنبې په ورځ دا چې راروان دی اول لکه ډوزه نور راځي اول که دوم د چین حکومت نه اول چې چا کړی اول ډوز چې چا کړی د هغې دپاره درې لکو کسانو کړی دې درې لکو کسانو دپاره درې لکه دویم روز ساتل شوی ده نه اول شتون اوس لري ځینې ځایونو کې شتون لري ځینې ځایونو کې نه لري ولې دا د تشویش وړ خبره نه ده اول واکسین چې کوم استعمال شو د هندوستان د ملک کورې آباد موږ سره کومک اوس چین هېواد اوس چین ورکولو مخکې مو راکولو څلور لکه ډوزه یې راکولو درې لکه بیا راکولو ولې چون د چین واکسین چې کوم هغه ډبلیو ایچ او نه و اپروف کړی یعنی هغه تایید کړی نه و خوشبختانه چې تایید شو اوس راتلونکې هفته کې اوه لکه ډوزه نور د چینایي واکسین راځي او تاسو ځان واکسین کې باور وکړئ چې ډېره زیاته ګټه کوي وکیل صاحب او خپل ورته شاید دی او صحنې مز ما تر اوسه دا واکسین نه ده کړی په دې دلیل باندې ځینې هېوادوالو دغه واضح واچولو ځینې کسانو حتی ځینو چارواکو هم چې دغه واکسین مه کوئ ضرر رسوي زه خپله تر اوسه دغه واکسین نه ما ګټه نه ده اخیستې خوشبختانه ستاسې دغه وویل چې ګټه کوي نو انشاءالله دغه اونۍ کې به دا واکسین هم استفاده کوو یعنې دا ضرر نه رسوي په هېڅ صورت ګورئ دا
وره ډیر زیات واکسینونه مونږ تاسو تطبیق او پولیو دا د نور واکسینونه دي کنه شپږ رقم واکسین هم دا اوس زما تماشون چې کله پیدا کی تر شپکلنه او کلنه پر د مختلف واکسینونه کی دا ټول چې کوم دي یو هم zarar نه لري ټول ګټه دا واکسین هم دا هم وره کله چې جوړ شوی دی دبليو ایچ او یا نړیوال سازمان د صحت دا تایید کړی دی بیا غنه بعد اوس ګوره د چین واکسین ما تاسو ته وای څلور میاشتې مخکې راکول چین واکسین مګر دبليو ایچ او چې ما تر څو تایید نه وي کړی ما استعمالای په دنیا کې صحیح دوی خپل ملک استعمال کو خو نور ملکونو کې چینی واکسین استعمال نه شو مګر اوس چې دبليو ایچ او تایید کړی مونږ هم ولا کړو زه تاییدو ګوره زه په اطمینان سره ما خپله واکسین اخیستی دی حداقل تاثیر کوي یا نه کوي دا جدا خبر د افغانان یو عقیدوي خلک دي ډیر کنه خو مینټلی ذهنا ډیر خوشاله یم ډیر آرام یم حداقل وایم چې ما واکسین کړای دا چې دننه کار کړی دی منګه وادوال استفاده ډیر زیات ذهن خوشاله یم چې ما واکسین کړی بس اس په ما باندې نور هغه نه راځي یعنی دینه ګټه واخلو منګه بالکل سل فیصد واخلې دا یو چانس دی او مفت دی کچیر دا په پیسو وای زمد مهنه مې چې ډیر خلک په پلان ورته ولاړ وای او دا واکسین به کول چې دا مفت او حکومت یو غټ دا په استلا کومک ته چې کوي موږ تاسو ډیر مننه کوم په لاندې کې ډیر مننه کرا شو د صلح په مورید تاسو هم له وادوال سره ګوري له مشرانو چارواک سره ګوري خپل هم د دې دندلري تر څو خلکو ته اطمینانی خبره ورکړي څنګه دغه د تاسو پاند باندې د سولې خبرې څومره فیصدي دي ګټورې دي د افغانانو په نفع روانې دي زه خو به همیشه هغه تاسو ورته اشاره وکړه باید مونږ هغه خبرې وکړو چې خلک زړه واخلي او خوشحاله شي نه دا چې خدای نخواسته یو تعداد میډیا لرې د ستاسو میډیا ونه هغوی ډېر منفي پروپاګنډې کوي او خلک ذهنا ډېر نارامه دي یعنی د ورځې یو څو ټلیفونه څلور تر پنځه ټلیفونه خو صرف ماته راځي وایي چې څوک پیژني چې مونږ ته ویزې واخلي او مونږ د ملک نه وځو خو زه بیا وایم چې نه ان شاء الله تعالی دوړې خواوې کاغه حکومت ته او کاغه زمونږه مخې تاسو ته ډېر ښه استلاح وکړه ناراضه ورونه دي طالبان دوی په دې پوه شوي چې بل اخره نشو کولای چې په جنگ باندې خپل هغه هدف ته ورسیږو او هیڅ ناممکن هم ده چې 50 کاله نور هم جنگ وشي حکومت په دې پوزیشن کې وي چې جانب مقابل حذف کی ختم کی یا جانب مقابل په دې پوزیشن کې د حکومت حذف کی او بل اخره خپل خواخ مطابق دلته حکومت راولي خوخه خبره دا ده چې دواړه یو بل سره صلح تکینی او بل اخره او نتیجې ته ورسیږي زمونږ د اطلاعاتو مطابق ان شاء الله چې خبرې خیر روانې دي یو هو دوه رقم خبرې دي یو دا هغه خبر دي چې بیرون کېږي میډیا ته هغه یو داخلي خبرې وي چې هغه مونږ تاسو ته نه رسیږي مثلا یو مشر راضی دی یو ملک یو مثال درکو هغه دوه په دوه ګوري رئیس جمهور سره هغه خبرې بیا چې کله میډیا ته راوځي دواړه ولاړ لاندې ژورنالیستان ناست وي وایي تاسو څنګه څه خبرې وایي مونږ وایي چې ترانزیت زیات شي او تجارت زیات شي او زمونږ اړیکې ښې شي اصلا چې هغه خبرې خو صحیح دي فرعي خبرې مګر اصلي خبرې انډور خبرې چې دنه دوی شي هغه خبرې چې کومې دي هغه به نه کوي نه میډیا ته کې هغه ما دوی خپل منځ کې مشرانو منځ کې وي اوس هم هغه په اصطلاح سیکریټ خبرې یا انډور خبرې چې کومې دي هغه ټول خوشبختانه د افغانستان په ګټه دي یعنی افغانستان زه په دې سلفي صد مطمئن یم چې خدای نه خواسته خلکو سره دا تشویش ته چې بیا د یو ویمې کالیزي چې کوم ناورین او غمیزه و هغه تکرار نشي نه هیڅ کله به هسي او حالات نارضي امیدوار یم چې کوم چینج را روان دی او دا چینج حتمی دی را روان دی که مونږ غواړو که ونه غواړو که حکومت یې غواړي که نه غواړي که جانب مقابل یې غواړي غواړي نو چینج را روان دی انشاءالله چې حکومتونه به اشخاص به پکې ځي او راځي تبدیلیږي به ولې انشاءالله نظام به په خپل ځای پاتې کیږي او دا زموږ هیوادوال دی هم په دې مطمئنه اوسي چې مونږ تاسو دا وطن د څلوېښت کاله حالات دوه څلوېښت کاله حالات په دې وطن کې چې کوم دي دا مونږ تاسو تیر کړي او سختي مو تیر کړي ان شاء الله چې دا کو غواړي کو نو غواړي شپه که څومره اوږده شي که څومره اوږده شي بل اخره رڼایي حتمی راځي او د رڼا بریا په تیارې باندې دا یو د یو طبیعي خبره او دا به حتمی کیږي ان شاء الله چې په دې تمه چې راتلونکي میاشتې چې کوم دی په افغانستان کې دا کوم کال چې کوم ته مونږ تاسو سوال سوم کال کې چې اوس مونږ تاسو روان دی بعد د سولې کال ان شاء الله زما دا ګوي ورکوي او هغه اطلاعات هم چې لرم ان شاء الله بل اخر استول هرته ډیر مننه ښاغلی وکیل صاحب پرون کې مونږ سره ګډون وکړو پیغام وایسي لیدونکو ته زما پیغام بیا ما خبر ده چې
کورونا جدی ونیسی، خپل صحت خیال ساتی او مشران ته احترام کوی. ډیره مننه عبدالخالق زاده وطن دوست د کابل ولایتي شورا وکیل د صحت کمیسیون رئیس، ډیره مننه. قدرمن هیوادوالو تاسو نه هم مننه، بیا هم په خپلو ټولو ناراضي ورونو غږ کوم، راځه ما ورته خوا ترخوا ودرېږو دا وطن آباد کړو. هزاره، ازبک، تاجک، ایماق، ټول مونږ یو ورونه یو، راځئ د قدرت په تقسیم جنګ ونه کړو، راځئ د سولې په ګډون کې جنګ وکړو. په دې سر مونږ باید سوله کې صحیح شو، په دې باید مونږ ستونزې حل کړو. د قدرت په تقسیم کې جنگ کول یا په دې باندې احمد محمود پیژندل دا ګټه نه کوي. راځئ ټول افغانان رونه، که هزاره وي، که ازبک وي، که تاجک وي، که پښتون وي، ټول یو رونه یو، د یو بیرغ لاندې ژوند کوو. راځئ د سولې په اړه باندې فکر وکړو، کوشش وکړو چې سوله راولو افغانستان ته. طالب هم د موږ ورور ده، پر راځئ تر خوا یې ونیسو. پولیس هم، اردو هم، امنیت هم، راځئ ټول رونه خوا تر خوا افغانستان ته خدمت وکړو. تل دی افغانستان آباد، دی افغانستان زنده آباد، افغانستان تر بیا د خدای په امان. خیر چاري، خوشاله شی به ولرئ.